موږ خو چېرې میټینګ چې راغېدلي یو نه دی پارټۍ میټینګ چې خو صدر صاحب ډیمانډ ده وایي چې وغږېده فرمان بھائی خبرې وکړلې چارمین صاحب خبرې وکړلې بنیادي خبره یقیني خبره دا ده چې نن نه سل کاله مخکې لا 15 کاله مخکې اته نه کسان به موږ ضلعي میټینګ چر سره چې ناستېدل دې نه زیات نسلو یقیني خبره ده چې دا ته مو بیا 2008 چې کس ودراوه صدرالدین خان ودرېده او حاجي حمیدالله خان په عین ودرېده بیا د 1860 ووټونه واخیستل صدر صاحب 513 یا 517 ووټونه یې واخیستل یقیني خبره ده پارټۍ مو ډېره کمزورې وه ډېره خوړجنه وه فرمان بھائی خبره چې نن په ضلع چې اولنی قوت جمعیت ته دوم قوت عوامي نشو پارټۍ ده دا چانه پټه نه ده که چیرې موږ په جلسې په شکل چې طاقت ښکاره کړې ده بیا مو د جمعیت نه هغه لاسته ښکاره کړې ده ښه مو ښکاره کړې ده ټولو ملګرو ښه قربانیګانې کړي دي ښه تکړه توبه یې کړې ده هغه که په یونین کونسل په عهدې ده که هغه په ضلعي عهدې ده که هغه په تحصیل عهدې ده هر ملګري ښه ډېره قرباني کړې ده او ښه ډېره تکړه توبه یې کړې ده نن د صدرالدین خان او د یاسمین ضیا دغه برکت ته چې هغه اته نه کسان به نن نه 15 کاله مخکې چې ناستېدل نن دغه د 200 کسان سره ناستو دا یې د صدرالدین یاسمین ضیا برکت ته د یغو سټرګل یو سوچ مشتر جوړ کړ په د ضلع چې ما بله ورځ ټي وي والو ته انټرویو ورکوله بیا ما ورته ویله چې موږ ماشومان وو پنځم چې وو چې کله به له کوره وتلو موږ ګاونډي د عوامي نشر پارټۍ سره تړلی راغله او بنیادي پلان یې کوم پلان یې کوم د نیشنلان نه یو خان مخالفت مو کړی ده په هر حال چې مو کړی ده جنګ مو ورسره کړی ده په موږ بې ګوښېلې د خانانو ګډ ده چې یو د خان ټکی د له خولې نه وځي 15 تنه به مغزی په چې ترواړي دومره ډېر خانان دي پسې خو شکر ده خدای فضل ده مور پلار دوا دي دا سرې جنډې ته مو ملا تړلې ده بچپن نه واخلله اوس په ټیم پورې د بلې سیانې لاندې چې نه ناستو خو خبره مې مقصدي دغې پاره کوله چې ولي خان تصویر به لګېدلی و هغه جای کلا و تصویر به موږ کاته بیا به هغه مشر موږ ته خبرې کولې د باچا خان د ولي خان ما باچا خان نه و کتلی خو چې کله بیا هغه مجلس ورته کوو هغه مینه او جذبه به مو دغسې زیاتېدله چې د کلي چې څومره مشران وو سپین ږیري کسان وو هغه به ما خواته کېناستېدلو بیا د باچا خان ولي خان دا خبرې ورته کولې خو خدای پاک فضل و چې له دغو اژدهاګانو نه د خانانو نه او د نارواو خلکو نه خدای په ګربت کړو د باچا خان سیالې لاندې راوستلو دغه د صدرالدین برکت و که صدرالدین د پارټۍ خدمت دلته نه کوله بیا کېدای شي چې موږ نیشنلان وو خو پارټۍ به نه وه دا یې دغو خلکو برکت ته یقیني خبره ده او موږ چې نن دلته ولاړو یوه رای به پیش کړه صدر صاحب په تا په اجازت سره موږ نن چې دا زه اوس چې ګورو یو خو د هر ملګری د سرې ټوپۍ پابندي وکړي سره ټوپۍ چې کله میټینګي بیا د سرې ټوپۍ سره راځي چې د دنیا وایي ویني چې دا چیرې روان دي چې بیا څوک پته ته نه کوي چې نن خو د سره ټوپۍ په سر ده یاره وره علي سرور خان ملک صاحب صدر صاحب په دې چې نن میټینګ دی هغې ته روان یو بیا به د نورو خلکو ته دا پیغام میلاو کېږي که تاسو موږ خپله د عامو خلکو غوندې بغیر له ټوپۍ نه راځو او بغیر له جنډې نه راځو بیا خو دا مطلب دا ده چې عام خلک څرنګه سره یو ځای کېږي خو تاسو به موږ سره یو ځای کېږو بیا په خپلو لارو سره درومو لہذا هر ملګری دی چې سرې جنډې کوشش وکړي په کور دی ولګوي او سرې ټوپۍ پابندي دی وساتي چې میټینګ ته کم از کم راځي چې دا سره ټوپۍ په سر بیا به دا به بیا پیغام ورکوسي چې دا یې د عوامي نشر پارټۍ د باچا خان د ولي خان د اسفندیار خان د امل ولي خان سپیان دي دا په هغې په مینې په ورورولۍ باندې یو ځای کېږي سره لہذا د پارټۍ د باچا خان نن نه 100 کاله مخکې چې کوم تحریک شروع کړی و هغه د ورورولۍ د اتفاق د مینې د ترقي سوچ یو جوړ کړی و دغو خلکو باندې مانو یقیني خبره ده چې هغې ورځې نه واخله له دغه ټیم پورې لوی ستړې ستومانې په دغه تحریک باندې سلي دي علي سرور خان ته موږ دا خواسته چې تاسو موږ په اتفاق په ورورولۍ په مینه
چې په نورنګ چې یوه مسله یي علي سرور خان یا د نور مخلوق نه میندی موږ به دغه په ده وینا په ده خبرې باندې به دغه علي سرور خان په وجه باندې به بیا موږ دغه نورنګ چې حاضر یو لکه څرنګه اوس حاضر یو موږ نن مې چې چاته 9 بجې ټلیفونان کوله ویله صدر صاحب نن خو وخته چې څلی ما ورته ویله خو چې میټینګ وي بیا موږ وخته چې کېږو هسې نه وخت چې کېږو بهر کیف په وخت پر راځو هر ملګری د ټیم پابندي کوي هر ملګری د ډیسپلین پابندي کوي چې ملګری چې کله میټینګ شروع کېږي بیا د بدزنۍ کوشش ملګري نه کوي یوې بل منځ د خپله منځ نه سره رغېږي هر ملګري مې دا فرض ده هر ملګري مې دا لازمه ده چې هر ملګري ته عزت ورکړي چې یو مشر چې یو 15 کاله 10 کاله 15 کاله په یوې تیاري کې تېر کړي بل ملګري ته پکار ده چې هغه ته د لږ قدر زیات جان نه ورکړي بیا به دا تاسو موږ خپله چې قدر سره زیاتېږي مینه به ورسره زیاتېږي اتفاق به ورسره زیاتېږي ځکه چې خپله منځ به قدر سره ورکړو بیا چې دا کله دا شی لاګوسي خپله منځ مو بیا انشاءالله څوک مو مخه نه ویني په دغې ضلع چې نه مو سیف الله برادران مخه ویني نه مو بیا منور جمعیت وال مخه ویني نه مو منور خان ایم پی مخه ویني یو مو مخه نه ویني لہذا زه د خپلې خبرې ختموم چې کوم قسم د عوامي نشو پارټۍ د سرې جنډې کوم قسم خدماتي کاغه ملک صاحب له خولې نه روځي کاغه له باندې ولی باغ نه روځي دا نن ولی باغ ناسته دا خبره تاسو نن دا خبره 100% ځین نه وباسو چې دا ملک علي سرور ده دا د باچا خان هغه 100 کاله مهنت 35 سال جیل او د ولی خان چې هغه 13 کاله جیل او د اسفندیار خان راته 10 کاله جیل تېر ده په دغه تحریک باندې او د ایمل ولی خان دا داسې ګڼو چې دا ولی باغ ده دغه څه شک نشته چې ده په اصلاح څه خو دا یې 100 کالو مهنت څه بیا 100 کالو مهنت پسې چې تاسو موږ نه روانېږو منافقت ورسره کوو بیا ولیاده دا ډېر تواني ډېر توان به وخورو سره خپله منځ ملګري بې اتفاقه به بې اتفاق وو دنیا ته به جنډو یو کمزوري به یې ورته لہذا زه په یوې شعر باندې د خپل مجلس ختموم وایي زور هسې پیغور شي زور هسې پیغور شي چې همت ورسره عمل نه شي ورک هغه مشال سه چې تیاره شي او دی بل نه شي